مخکې سره به دا مخکې آیتونو کې محرمات ذکر شو، یعنی نظر غیر الله وغیره. اوس د بیان د قرآن کریم کوي، دې لپاره عقیده برابره شي، د عقیدې اصلاح لپاره قرآن کریم بیان ذکر کوي. بل دا چې د آیات کې د مؤمن او د کافر، موحد او مشرک را مثال هم ذکر کوي، چې دغه ټول سره برابر نشي کېدلی. مؤمن او کافر هم نشي برابرېدلی، او موحد او مشرک څه دی دا هم برابر نشي کېدلی. همیشه دپاره مؤمن او موحد څه دی د دې درجه دغه دواړو نه اوچاته دی. الله رب العزت د دیو تعریف ذکر کوي، او کوم مشرک او کافر دیو دپاره مته ذم بیانوي او دیو دپاره جهنم زیری ورکوي توبیخا. او من کان میتا فاحییناه، آیا هغه څوک چې هغه مړ وي او موږ راژوندی کوم، وجعلنا له نورا او موږ ورکوم دې ته قرآن کریم یمشي به فی الناس، چې دا ورسره ځي په خلکو کې کمند، آیا دا هغه چا په شان ته کېدلی شي مثله فی ظلمات، چې هغه روان وي په تیارو کې، یا وي دا په تیارو کې راګیر، لیس بخارج منها، چې نشي دغه د دینه وتلی. نو کذلک همدارنګې زین للکافرین، ښایسته کړی شوي د کافرو دپاره ما کانوا یعملون، هغه څه کوم دوی عمل کوي. وکذلک جعلنا فی کل قریة اکابر مجرمیها، همدارنګې مو پیدا کړي دي ګرځولي، مطلب چې مو پیدا کړي په هر یو کلي کې مشران مجرمان، د دې لپاره چې لیمکروا فیها، دوی مکرونه وکړي په دې کې، وما یمکرون الا بانفسهم، دوی دغه تدبیرونه او دا چلونه، مطلب د خلک ګمراه کول، او همدارنګې د الله تعالی کتاب او د الله تعالی لار نه خلکو بندول، الا بانفسهم، مګر دا دوی وبال په دوی باندې، وما یشعرون، لیکن دوی نه پوهېږي. واذا جاءتهم آیة، چې کله راشي دوی ته یوه نښه، قالو دوی چې لن نؤمن حتی نؤته، مو هېڅ کله هم ایمان نه راوړو تر دې پورې چې راشي مو ته مثل ما اوتي رسول الله، د هغه په شان دی چې ورکړی شوي وه انبیاو د الله تعالی ته. الله اعلم حیث یجعل رسالته، الله تعالی ډېر ښه پوهېږي چې څو ته ورکوي دغه رسالت، سیصوب الذین، زر دی چې وبرسېږي او خلکو ته، اجرمو چې هغه مجرمان دي، صغارون ذلت عند الله، د الله تعالی سره، وعذاب شدید، او دوی لپاره عذاب سخت دی، بما کانوا یمکرون، د هغه وجې نه چې کوم دوی مکرونه کوي. دې آیت کې دا خبره بیان شوله چې دغه کوم مشرکان او کافر خلک وو، دیو د نبي کریم سلام باندې او همدارنګې د الله تعالی په هغه باندې اعتراض وکړ چې یاره کوم سړی مو خوښ وي په کار د هغه پیغمبر جوړ شي که نه، نه بس کې الله تعالی پېژني، لکه مخکې دوی اعتراضونه کړي وو چې یاره په کار دا زده که پیغمبر دې سمالی ګرځېدلی، یا دا بل ذکر الله تعالی فرمایي چې یاره که دا کافر یې، چې یاره که دا چې دا پیغمبر وي په کار دا یو مالداره سړی وی که نه، او دوی کې دومره غټ غټ مالداري خلک دي، هغو ته پیغمبري نه ورکوي، او دی یو نعوذ بالله من ذلک چې دغه یو کمزوري سړي ته دوی داسې هغه ورکړي، پیغمبري ورکړې، نو دا د دې وجې نه مو نه شو منلی. نو الله دا چې شو، الله اعلم حیث یجعل رسالته، الله تعالی بس پوهېږي او پوه دی چې چا د خپله پیغمبري ورکوي. فمن یرید الله ان یهدیه، بس دا د الله تعالی په لاس کې هدایت او ګمرahي دی، چا د خوښه شي د هغه کې هدایت وکړي، او چا د خوښه شي ګمراه کړي، او چا د خوښه شي عزت ورکړي، چا د خوښه شي ذلت ورکړي، چا د خوښه شي بدشي ورکړي، چا د خوښه شي فقیري ورکړي. فمن یرید الله ان یهدیه، چې چاته هم وغواړي الله تعالی چې دې ته هدایت وکړي، نو یشرح صدره للاسلام، دې دپاره سینه کولاو کړي اسلام دپاره، مطلب دې ته د اسلام کومې خبرې دي دغه اسانې کړي ورته. فمن یرید، او چې چاته وغواړي ان یضله، چې دغه ګمراه کړي، نو یجعل صدره، چې تنګه کړي د دې له سینه، ضیقا خرجا، ډېره تنګه، کانما یصعد فی السماء، گویا کې دا خیجي اسمان طرف ته، کذلک همدارنګې یجعل الله الرجس، ګرځولی دی الله تعالی دغه شرک ولا کومه ګندګي علی الذین، په او خلکو باندې چې لا یؤمنون، دوی ایمان نه راوړي. وهذا صراط ربک مستقیما، او دغه لیاره برابره دی د رب د تعالی، کومه لیاره چې ترک تمام محرمات او همدارنګې شرکیات وغیره ټول پرېږدي، نو بس دغه رب کومه لیاره ده بیا برابره دی. قد فصلنا الآیات، یقینا مو واضح بیان کړي دي آیاتونه، لقوم یذکرون، د داسې قوم دپاره چې هغه نصیحت قبلونکي وي، لهم دارالسلام، دوی دپاره کور د سلامتي دی، بشرت اخروي، عند ربهم، پر نزد رب د دوی باندې، وهو ولیهم، او دا رب د دوی ملګری دی، بما کانوا یعملون، د هغه وجې نه چې کوم دوی عمل کوي. ویوم یحشرهم جمیعا، او چې کله دا ټول په کومې ورځې باندې سره جمع کړی شي،
نو بیا ویلی شي چې یا معاشر الجن ای د ټولګي د جناتو قد استکثرتم او تاسو ډېر طبع کړي وو من الانس د انسانانو نه وقال اولیاؤهم من الانس او ویلو به دغو ملګریو د انسانانو نه دا به څه وي چې ربنا استمتع ای ربه مو فایده اخیستې وه. بس دې ځای کې هغه خلک په اقرار قیامت ورځ چې کومو خلکو پریانو نه خپل معبودان جوړ کړي وو او دی ویلو چې یاره مو پریانو نه خپل ځانونه په حفاظت کې ورکړي دي مو ته څوک ضرر نشي رسولی. د مجتبی مفتي صاحب الفاظ مو ته اوس یاد دي ادبیان چې د بیان کې جلبې کې بیان کول اورېدلي وو وي یاره ډېر خلک داسې وي که نه دغه شرکیاتو هغه باندې بیان کول وي ډېر خلک داسې وي چې هغه پریانو ته ځانونه حواله کړي نو ویره یې چې پریانو ماماګانو بس مو ته دا شی راکړو دا څه وکړو مو تاسو حفاظت کوي وغیره نو هغوی څه چې پریانو ماماګانو نو دوی دغه دنیا کې کوم څه پریانو ماماګانو الفاظ استعمال کړي وي همدارنګې شرکیات یې کړي وي هغوی حفاظت کې ځانونه حواله کړي وي نو قیامت ورځ دا د هغو اقرار دی په خپله باندې په خپلو ځانونو به اقرار وکړي چې ربنا ای د مو ربه استمتع بعضنا ببعض مو ځانو د ځانونو سره په ذریعې سره فایده اخیستې وه وبلغنا اجلنا الذي او مو ورسوه یا رسېدلي وو مو نیټې هغې ته اجل ته لنا چې تا مو دپاره مقرر کړې وه رب ورته څه وي زه النار مسواکم دا اور تاسو والا ځای دی خالدین فیها څه همیشه وو تاسو په دې کې الا ماشاء الله مګر هغه څه کوم وغواړي ورته ان ربک حکیم علیم یقینا دا رب تعالی پوه دی او حکمتونه والا دی وکذلک نولی بعض الظالمین بعضا بما کانوا یکسبون او مو مسلط کوم ځنې ظالمان په ځاله باندې د هغه وجې نه چې کوم دوی عمل کوي یا معاشر الجن والانس ای ټولګي د جناتو او د انسانانو والا الم یأتیکم آیا نو راغلی تاسو ته استازي منکم تاسو ته یقصون علیکم آیاتی چې بیانولی په تاسو باندې آیتونه د ما والا وینذرونکم او ویره درکوي تاسو ته لقاء یومکم هذا ملاقات د دغې ورځې نه قالو دوی ورته وي چې شهدنا علی انفسنا موږ ګوی کوم په خپلو ځانونو باندې وغرتهم الحیات الدنیا او دوی دوکه کړي وو ژوند د دنیا را وشهدو علی انفسهم او دوی به همدا ګوی په خپل ځان باندې وکړي کانو کافرین څو دوی کفر کوونکي ذلک د دې د وجې نه چې الم یکن ربک مهلک القرى چې نه دی دغه رب چې دا هلاک کړي یو کلي والا په ظلم سره اهل د دې والا غافلون چې دا نه خبره یي مطلب چې الله تعالی په ظلم سره یو کلی هم نه هلاکوي تر څو په دې ته یو انذار او تبشیر له څوک راغلی نه وي مطلب پیغمبر نه وي راغلی ولکل درجات او مو هر یو دپاره درجې مقرر کړي د هغه څه نه چې کوم دوی عمل کوي وما ربک او د نه دی دغه رب د تعالی بغافل عما یعملون نه خبره د هغه څه نه چې کوم دوی عمل کوي وربک الغنی او رب د تا بپروا ذات ذو الرحمت خاوند رحمت والا دی ان یشاء یذهبکم که چیرې خوښه شي د رب نو ختم کړي